فیس 2 چې دی نو دا مهرباني کړې وه وزیر اعلی صاحب فضل حکیم صاحب په تھرو باندې او دې کې موږ خپل کور ویلیج کې پلیټس روټ کړو چې پای کې به یتیمان جنکۍ هلکان د درېیمو پورې اوسېږي د هغو به د کور شانې ماحول او دا به د پاکستان په سطح باندې یو ماډل پروجیکټ دی چې انشاءالله داسې پوره پاکستان کې نه وي نو موږ د وزیر اعلی صاحب د صوبایي حکومت د خپل ایم پي اے صاحب فضل حکیم صاحب ډېر شکریه ادا کوو چې موږ سره نور حکومتونو په عمر کې دومره ښېګړه نه راکړې څومره چې دې حکومت وکړي انشاءالله دا به یو پاکستان په سطح یونیک پروجیکټ انشاءالله او دې نه وزیر اعلی صاحب په خپل راځي یا خو به اوپننګ کوي انشاءالله او دلته به نور هم نرسنګ کالج جوړو پوره یو ویلیج به جوړو انشاءالله د صوبایي حکومت چیف منسټر صاحب چې زموږ د سواد سره تعلق ساتي او سنسیر انسان دی او دا هغه ډېر غټ قدم و 5 کروڑ روپۍ هغه خپل ثوابدید مده خپل کور ماډل سکول ته ریلیز کړي دي زموږ کې الله نه امید هم دی د هغه نه نور هم انشاءالله تعالی چې نور هم ورکوي دی ځکه چې د تېر شوي حکومت کې دا خدای پاک رحم کړی و چې کله 2013 کې چې موږ الیکشن وګټو نو اولنۍ په قول باندې چې زموږ محمد علي صاحب ماته پته نه وه چې اولنۍ د دې خپل کور ماډل سکول ته سرکار پیسې اولنۍ ستا په دستخط لګېدلي او تا ورکړي زه دا خپل اعزاز ګڼم او زه د الله نه لاک لاک شکر وباسم چې دا داسې یو اداره ده چې یقین وکړه چې یو سړی دې ته راشي خلک وایي چې ما له جیبه پیسې ورکړی ما ورته خپله وینه ورکړی ما ورته خپل خلوص ورکړی چې هغه سړی چې د چا کې خلوص وي نو انشاءالله تعالی موږ د دې د ډایرکټر د دې د ټیم چې څومره منیجمنټ ټیم دی د هغو شکریه ادا کوو او انشاءالله ښه خلک چې په ماحول کې اوسېږي د الله نه خلک چې دا الله ساتلی شي خو الله موږ باندې یو امتحان کې ایښودی دی چې یاره چاته یې غټه اوده ورکړی چاته ډېر مال ورکړی چې دا د کمزور خلکو سره څه کوي نو انشاءالله موږ چې څومره کېږي زموږ د حکومت نه کېږي زموږ ذاتي کېږي موږ به د خپل کور ماډل سکول سره ځان سره ښه کول دي هغې سره ښه کول نه دي دا په موږ باندې الله رحم دی چې موږ دلته راشو او په دې کې ښېګړه وکړو